نن سبا ولې زیاتې ښځې په بازارونو کې د ناروا زیاتې ښکار کیږي؟ دوستانو په همدې باره کې در سره نن یو داسې ویډیو کلپ او تصویرونه شریکوم چې یو ښځه باندې یو دکاندار د ناروا زیاتې کولو کوشش کولو خو بیا ښځې څه وکړل. د ټولو معلوماتو لپاره دا ویډیو تر اخره وګورئ. قدرمنو ملګرو، په دې کې شک نشته چې څومره وخت تیریږي بې حیایي زیاتیږي. دا واقعه هم د پاکستان پنجاب صوبې په راولپنډۍ ښار کې شوې ده چې یو ښځه د سودا اخیستو لپاره بازار ته لاړه. د ښار خلک اکثر د برخو او پردې دومره خیال نه ساتي. اگر که ټول یو شان نوی، ډیر حیادار او با حیا خلک پکې هم شته، خو ډیر خلک پکې بې حیا هم دي چې هغوی برقی نه استعمالوي. نو دغه ښځه هم په برقه کې نه وه او همداسې په دوکانونو ګرځېده، سودا یې اخیسته چې اخر د پیزار یا سینډلو یو دوکان ته ورننوته. په ښار کې د اکثره دوکانونو په دروازو کې شیشې وي او کله چې ورننوځي نو بیا دننه په دوکان کې هیڅوک نه ښکاري. کله چې دا ښځه دوکان ته ورننوته او دوکاندار نه یې چپړې یا سینډل وغوښتل، نو هغه ورته د کېناستو وویل. کله چې ښځه کېناسته نو ویریدل چې د ښځې جامې وغیره ډېرې زیاتې نازکې وي. سړی هم په ځان باندې قابو ونه شوه ساتلی او د ښځې د ښکلولو او هغې سره د زیاتی کولو کوشش وکړو چې تاسو یې دغه لیک شوي عکسونه په سکرین باندې کتلی هم شي. سړی خپل ټول کوشش وکړو، ښځې هم د ځان خلاصولو کوشش نه شو کولی ځکه چې دغلته هیڅوک هم موجود نه وو او ښځې د چا نه مدد نه شو غوښتی. خو اخر د ښځې فریاد خدای پاک واورېدو او دغه وخت کې دوکان ته یو ښځه او سړی راننوتل. چې دوی دواړه په داسې حالت کې ولیدل نو ډېر شرم ورغی. خو وروسته پوه شول چې ښځه په زوره رانیول شوې ده. نو سړی زر پولیسو ته ټلیفون وکړو او دغه وحشي انسان یې هغوی ته په حواله کړو او جینۍ یې ترې خلاصه کړه. که څه هم موږ د دې کارونو ذمهوار سړی ګڼو او وایو چې دا هر څه د سړو د لاسه وران دي چې ښځو سره داسې کارونه کوي، خو په دې کې د ښځو هم قصور شته. دومره قصور پکې دی څومره چې د سړو قصور دی، ځکه چې ښځې نن سبا د پردې خیال نه ساتي او په داسې لباسونو کې بازارونو ته راوځي چې د هر سړي ځان ته خیال راړوي. د کور نه یوازې وتل، په موبایل پردو سړو سره خبرې کول، بازارونو کې د پردو سړو نه سوداګانې اخیستل او د هغوی نه ستر او پردنه کول، دا ټول هغه څه دي چې د دې نه د ناروا زیاتی حالات راپېښېدلی شي. هره ښځه چې د اسلام په اصولو او قوانینو باندې عمل وکړي هیڅکله به هم د دغسې حالت سره مخ نه شي. که ویډیو او پیغام مو خوښ شوی وي نو لایک یې کړئ او پښتو پوسټ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.